زما نیکه د مور پلار کله چې مړ کېدو یا د مرګ نه مخکې هغه خپل بچي را جمع کړي زامن او د هغوی نه په یو کاغذ باندې دستخط اخیستی چې دا میراث په تاسو کې تقسیم شو او څومره حصه چې د هلکانو ده دومره حصه به د جنکو وي. کله چې زموږ د نیکه مړ شو نو د هغه زامن راپاڅېدو چې کوم د دې هلک څه دي ماماګانې دي، نو هغه زامن راپاڅېدو وایي چې دا خو موږ نه منو، دا څنګه د هلکانو د جنکو یو شان برخه دي. بیا چېرته یو دارالافتا ته ورغلي د فتوې لپاره، نو هغو ورته هم دا ویلي چې دا صحیح ده ځکه چې هغه وصیت کړی د وصیت د مال په درېیمه حصه کې جایز دی، نو د خویندو ته چې دا زیاتي کومه حصه میلاویږي دا په هغه درېیمه برخه کې شوه او بیا په هغې باندې هغه تقسیم وشو. د هغې نه بعد بیا جنګ جګړې منځ کې راغلې او اوس به کې درې ماماګان زما مړه دي او یو ترور مړه ده. نو د دې مسلې څه حل دی؟ د دې زنانو چې دا کومه برخه زیاتي اخیستې ده د دې څه حکم دی او موږ له څه کول پکار دی؟ زما مور ژوندۍ ده هغه به څه کوي؟ جواب د دې مسلې دا دی، ګوره هر کار چې سړی کوي نو اول شریعت ته رجوع پکار دی، قرآن او حدیث ته رجوع پکار دی چې قرآن او حدیث دې مسلې کې څه وروسته به جاخۍ نه جوړېږي. نو که چېرته دا مسله د اول نه قرآن او حدیث په رڼا کې حل شوې دي کې به یې سنه او یا که چېرته دا نیکه پوهېدی په قرآن او حدیث باندې او یا پوهه دی خو یعنې د بېدینۍ او د بېتقوا دغه یې کړی دی چې د الله نه یېره دلته نه دی کړې، که چېرته د الله نه په صحیح طریقې سره یېرېدي دا ظلم به یې نه و کړی. اولنی خبر هغه دا د دې په دې جواب کې چې د دې رور د نیکه چې وصیت یې کړی دی په دې سره چې هلکان او جنکۍ به یو شان برخه لري، دا محرم وصیت دی، دا حرام دی. او حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر ذکر کړی دی، امام ابو داود، امام ترمذي، امام نسائی، امام ابن ماجه ټول راوړی د ابو امامه رضی الله عنه روایت دی. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده ان الله قد اعطى كل ذي حق حقه، الله د هر حق خاوند ته حق ورکړی دی. فلا وصیة لوارث، نو ته د وارث دپاره وصیت نشي کولی. وارث چا ته وایي چې شریعت هغه له په دې مال کې حصه ورکړي یا د ده ذکر پکې یا خو دې ته محدود حصه میلاویږي او یا د یعنې باقي چې کوم پاتې کېږي هغه دی. نو ته وصیت نشي کولی د وارث دپاره، لکه اوس یو سړی د وصیت وکړي چې دا مال به بچو باندې تقسیم شو او د مشر زوی له دومره پکې زیاتي ورکړي، دا خو وصیت د وارث دپاره دی او دې کې ظلم دی د دې نورو سره. زموږ دومره ښایسته شریعت دی ګوره، که چېرته موږ په صحیح طریقې سره عمل وکړو که نه هېڅ هم نه وي، خو موږ هغه شریعت پېژندلی نه دی او که پېژندلی هم دی نو بیا په عمل کې کوتاهي او درېیمه دا چې د بل دپاره ډېر خوښوو او په خپله بیا خبرې وله تاو تاویلات کوو. د بل دپاره انتهایي موږ دا خوښوو چې دی په شریعت ته عمل وکړي او دی په دغه عمل وکړي په دې او د خپل ځان دپاره بیا هغه شریعت باندې په صحیح طریقې سره عمل نه کوو. نو الحمدلله حدیثونه کې ښه واضحه دا راغلي دي. امام دارقطني دا حدیث راوړی، عبدالله بن عباس روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې نشتی وصیت د وارث دپاره الا ان یشاء الورثه، مگر دا که وارثان پې راضي شي بیا صحیح ده. که وارثان پې راضي شي نو بیا څه ده؟ بیا صحیح ده. نو جواب دا دی که چېرته دې وارثانو دا نارینه چې کوم دي د ده د ماماګان که چېرته دوی د دې وصیت اجازت ورکړی د پلار د مرګ نه بعد، ځکه چې وخت دا دی د پلار د مرګ نه مخکې دوی فیصله نشي کولی، فیصله به په کوم ټیم کې کوي؟ د مرګ نه بعد. که څوک دا وایي چې د مرګ نه مخکې پرې راځي، و مرګ نه مخکې څنګه راضي کېږي؟ هغه لا مړ نه میراث ته تقسیمېدو وخت هغه د مرګ نه بعد دی او دوی د میراث حقدارېږي هله چې کله هغه مړ شي د هغه نه مال دوی ته رانقل شي، ژوندی دی هغه لا نو څنګه میراث دوی ته راوړېدو؟ نو د دوی د اجازت ورکولو نه ورکولو وخت هغه د پلار د مرګ نه بعد دی. که د پلار د مرګ نه بعد دوی اجازت ورکړی نو بیا صحیح ده او بیا پکې واپسي نشي کولی. که یو پیر دوی ویلي چې او موږ پې راضي یو د پلار د مرګ نه بعد بیا دا قصې نشي کولی چې موږ پې نه یو راضي.
دویمه خبره چې دوی چې د دارالافتا ته تللي دي نو دارالافتا لازم خو نه دی چې دارالافتا ټکی به پرې پروت وي هغه به صحیح فتوې ورکوي دوی په دې فتوه کې خطا شوي دي او وایي چې وایي د زیاتي چې کومه برخه شوه دا په څه کې حساب شوه په وصیت کې درېیمه حصه کې یعنی درېیمه حصه کې شریعت اجازت ورکړې ده چې مړی وصیت وکړي دا خو صحیح ده خو هلته خو هغوی دې ته خیال نه دی کړی چې دا خو اتفاقي مسله ده چې صحیح ده په درېیمه حصه کې خو وصیت کولی شي خو وصیت خو وارث دپاره نه شي کولی که او دا لوڼه څه دي وارثان دي یعنی وصیت خو د هغه چا دپاره دی چې په میراث کې برخه نشته د هغه دپاره وصیت دی نو څنګه د پلار وصیت کوي د دې لوڼو دپاره او د هغوی برخه شتي په دې مال کې او الله سبحانه وتعالی په خپلو کارونو ښه پوهېږي الله په خپلو کارونو ښه پوهېږي هغه چې زنانو له څومره برخه ورکړې ده په دقې کې خیر دی او بیا نارینهو له چې څومره ورکړې ده په دقې کې خیر دی نو دا فتوه د دغه دارالافتا دا څه ده دا کمزورې دا غلطه ده یو خو دا خبره شو بیا و چې زما والدي له څه پکار هغې له دا پکار دي چې هغه صرف خپله برخه والي او کومه زیاتي برخه یې چې اخیستې ده هغه دې واپس کړي هغه هلکان مړه دي هغه وروڼه مړه دي د هغوی بچي شته هغوی ته دې واپس کړي کمې تروریانې چې مړې شوي دي د هغوی زامن به دغه برخه واپس کړي هغوی ته داسې معمولي خبره نه ده ګورئ چې څه وشو هغه وشو ځکه تاسو ته دا وایم په دې به سترګې نه پټوئ چې څه شوي دي هغه شوي دي ګورئ دا که ته وایې چې د مخلوق نه به هیر شي که نه الله وی وما کان ربک نسیه ستا د رب نه ګوره څه شی نه هېرېږي که ته دا وایې چې بس دا یو قصه شوې ده او بس اوس به د خلکو د ذهن نه وتي او هغه پکې مړه شوي ده مړه شوي دي او که هر څه شوي دي یو حصه ستا په غاړه پرته ده دا به ته ورکې د خور حصه د ترور حصه که د چا سره وي ته د قیامت په ورځ د دې ذمهوار یې په اخوا دېخوا قصو باندې ګورې ته انسانان به دوکې کې خو الله له دوکه نشي ورکولی بس داسې خبره تاو راتاو کې او تاو راتاو کې بل ورځ راته کور کې وړو دا وایي چې زنانه ټلیفون کړی او تپوس یې کوو چې زما د وروڼو سره حصه ده او هغوی نه راکوي او ما ته دا وایي چې موږ ته واده کړي تا له موږ د واده سامان کړی نو دا خور سوال کوي چې د دې اوس په رښتیا د هغوی سره حق نه کېږي اوس ګوره دې چلول ته چلول لکه څنګه چې امام ایوب السختیاني رحمه الله وی دا بعض وی الله له داسې دوکې ورکوي لکه ته به وایې چې ماشوم دوکه کوي یعنې ته اوس دې ته وګوره ته یو فریج والې ته یو واشنګ مشین والې ته یو کټ والې په هغې باندې د کروړو ځمکه ته نیسې او ته یې مکې ته راولې په 2 لکه روپۍ او په هغې په بدله کې دې ځمکه نیسې زه تا خو دوکه وکړه او خور دې دوکه کړه نو الله ته به څه وایي قیامت په ورځ هغې ته به څه وایي الله ته تا څنګه ظلم کړی الله نه تپوس کوي ته به څه جواب ورکړې او چې دا ځمکې راته الله غاړې ته واچوي حدیث کې راځي چې څوک یو لیش ځمکه په ظلم سره د چا نه والي الله به ورته 2 واڼې ځمکې دې غاړې ته واچوي جهنم ته یې وګذار کړي 2 واڼې ځمکې به ګرځوي بیا الا دا که خور په خپله ده ووي دا جدا مسله ده خو اکثر وروڼه یې مجبوره کوي دا حقیقت دی اکثر یې وروڼه مجبوره کوي اوس غریبه خور دې کېنولې ده یوه ښځه ناسته ده او مخامخ ورته داسې 5-6 داسې پهلوانان ناست او ته څه وایې دې باره کې او ته څه وایې او ته څه وایې هغه غریبه دې مجبوره کړه هغه حیا د لاسه څه نشي ویلی ښه سپا ټلیفون ورته وکړه خورې چې څه فیصلې دي هغه راولېږه د چا په خوله یې موږ ته ووایه بس خبره ختمه شوه مخامخ چې ځان ته کېنولې ده او ته څه وایې ته څه وایې داسې خو حیاناک سړی چې نارینه دي کېنو هغه له هم حیا ورځي اوس که زما نه چا څه برخه ونیو که نه او زه یې کېنولم او داسې په مخه راته وایي چې ته څه او ته څه نو ما له به هم حیا راځي چې اوس درته څه ووایم نو د حیا د لاسه به ورته زه وایم چې زه به زه اوس څه شوي راشي نو راوستې دي بیا خور ده او غریبه کمزورې زنانه دې مخې ته کېنولې ده او ته څه وایې او ته څه وایې لکه ستا د وروڼو باره کې څه وایې او لکه زمونږ د مستقبل ته څه وایې او ته خو یو خاوند سره یې زمونږ باره کې ته څه وایې دا یې څه مطلب دا خو به تر زور راولي طریقه دا ده چې ته به شروع هم د دې نه کوې چې هغې ته به خبره کوې چې ته یې معاف کوې او که نه معاف کوې دا طریقه ذکر کړي دا قصه به ته د سره کښېنې چې ته یې معاف کوې او که نه معاف کوې ته به برخه تقسیم کړي
اوس که دې خور ووایي چې زه نه علمه یا ماله د دې په بدل کې دومره راکړي خبره ختمه تا ته چا ویلي ته تپوس کوه ته د ورور نه تپوس کولی شي چې تا علي که نه علي د ورور نه څوک تپوس کوي د خور نه ولې تپوس کوي دا اول نه تا ته چا ویلي چې تپوسونه کوه دا خو الله تقسیم کړی دی یوصیکم الله فی اولادکم الله وصیت کړی دی د میراث په باره کې بس دا وصیت الله دی تا ته اوس چا ویلي چې تپوسونه کوه او بیا تپوس داسې په دې طریقې سره چې کټ په څو دی چې ډېر ګران شي 2 لکه قیمتي کټ ولواله په 2 لکه روپۍ ولواله پای کې دې تا د کروړو ځمکه نیولې او خوشحاله یې په دې باندې قیامت په ورځ به الله له څه جواب ورکړي بعض وي زموږ خورۍ نه وي سخت بې ادبه دي اوس وي راپاسېدلي وي چې موږ برخه غواړو څه شي بې ادبي ده که برخه یې وغوښته دي که د حق رسي تا ظلم کړی دی ما ته یو کس قصه کوله د خپل ماماګانو خبرې کولې وایي زمونږ ماماګان را جمع شو وایي زما د مور او د دې 3 خویندې نورې وایي دا جمع کړي کېناستې یو ځای کې او څه پاڼې باڼې ورته کېښودې تاسو په دې هسې ګوتې ولګوئ یو شی بل څه خبرې ورته کولې او ګوتې ولګولې زنانه په څه پوهېږي سادهګان هسې ګوتې لګولې دي ورته بس وایي ستاسو برخه اوس موږ واخیست همې دی به هم سبا له دا پاڼه خلکو ته ښیي چې ما ته یې ګوتې لګولې دي زه صحیح شو تا خو غریبانو باندې زور زبردستي راوسته او ګوتې ولګول الله سره به څه کوي الله ته به څه او کله چې هغه صحابي خپل غلام او خپل مري و او پیغمبر صلی الله علیه وسلم شاته ولاړو ورته ویې پلانیه ته چې څومره په ده زورور یې د هغې نه زیات الله په تا زورور دی نو ته چې څومره په دې خور زورور یې که نه د هغې نه زیات ګوره الله په تا زورور دی نو یره پکار دی دې رور ته موږ دا وایو چې ستا د مور په برخه کې چې کوم زیاتي مال رسېدلی دی هغه به واپس ورکړي نورې تروریانې چې مړي دي د هغوی بچي به دا حصه ورکړي او یا د سر نه دې تقسیم وکړي چې اول نه دا مال دومره و دا به داسې داسې تقسیمېږي هغې سره هم خبره واضحه کېږي والله اعلم